دا غزل لے بچا ټولو کتون کو ته کوم ملګری چې ګوري هغه ته ډالې زما د کتاب نه لري د هسي دیوالونو ته خبرې دي د کتاب نه ټول ملګرو ته یو غزل ډالې چې سوک د مولا خلاف تي سوک د میګدی خلاف تي سوک د مولا خلاف تي سوک د میګدی خلاف تي پښتانه زکه د یو بل د نظریه خلاف تي او مونږ په هغه پسې مونږ په هغه پسې ځانونه وچ په زور تړلې مونږ په هغه پسې ځانونه وچ په زور تړلې دلته کې سوک چې هم زمونږله نامي خلاف تي او مننه خپل بدرنګ دی الزام په آینه لګوي خپل بدرنګ دی الزام په آینه لګوي حیران په دی یم دوی په صد آینه خلاف تي او ستا عادتونه په والله د انسانانو نه دي ستا عادتونه د سپیزلی عقیدې خلاف تي او دا خلک ولی خپل پیغلی په پرده نه ساتي دا خلک ولی خپل پیغلی په پرده نه ساتي دا خلک ولی او په صد لوپټې خلاف تي زه چې سوایم سلیکم سکوم نقیبا زما د کور خلق بیخی د دې قصې خلاف دي مننه شوم حیران په یو سلام دی غاړه راکړه شوم حیران په یو سلام دی غاړه راکړه سومره خ په احترام دی غاړه راکړه باوري يم خوب به نوی تر سهرا د یار غم په ماخام دی غاړه راکړه دومره مینه د پسرا ته پیدا شو دومره مینه د پسرا ته پیدا شو دا چې داسې سریام دی غاړه راکړه د وفا نه دی قربان شم د یار یاده مل زما شوې ګام په ګام دی غاړه راکړه چې سلګۍ مې اخیری شولې ته راغلې چې سلګۍ مې اخیری شوې نو ته راغلې دا د ژوند په کوم مقام دی غاړه راکړه ستا د مینې په انداز باندې پوهیږم ستا د مینې په انداز باندې پوهیږم ښکاره نن په انتقام دی غاړه راکړه او تا مې ټولې ګیلې ختمې کړې نقیبه د خمار نظر په جام دی غاړه راکړه ډیر زیاته مننه ملګرو زما د چینل سره سبسکرایب کړئ او نورو ملګرو سره هم شیر کړئ لازم ډیره مننه السلام علیکم.